ستا د غم اسکمه خو ستا غم داسې بدنام کړم چې نن راله ساقي په میکدې تصویر جوړ کړی دی مخ خو د مکه د ستا سینګار ته حاجت نشته نور حال دې په د پاسه د کعبې تصویر جوړ کړی دی راشه که نه دلته خو وخت تیر که نو قایل به شي خلقو پښتنو له بې پیدې تصویر جوړ کړی ما وې زه دې هیر کړم نو زړه ته یې لاس ونیو وې نه زما تاله مې په دې تصویر چې پیرزو کړې خدای په چا محبتونه نو کوي به خامخا محبتونه د سپرلي په مازدیګر کې چېرته راشه چې راوګرځو قضا محبتونه. ګرانو کتونکو سلامونه، ستاسو ملګری شهاب بخاري یم. ملګرو د ادبي غورځنګ په دغه پروګرام کې یو ځل بیا تاسو ته حاضر یم. په ننني پروګرام کې زموږ سره د بونیر د سیمې یو ډېر ستر شخصیت، زلمی شاعر، د نوي دور نماینده شاعر ښاغلی اعظم بونیری صاحب ناست دی. غوښتم چې د هغه سره کینو، ستاسو دپاره ترې خواږه خواږه شعرونه ریکارډ کړو او تاسو ته واورو او په شریکه ترې خوندونه واخلو. نو راځئ ملګرو چې د اعظم بونیری صاحب سره یو دوه خبرې وکړو، بیا ترې یو څو شعرونه واورو. اعظم صاحب ډېره زیاته مننه کوو ادبي غورځنګ له د وخت راکولو. ډېره زیاته مننه ستاسو هم کوم، ستاسو د پیج د مینوالو هم کوم چې هغه موږ اوري، موږ برداشت کوي، وخت راکوي. نو ډېره زیاته مننه. ډېره مننه اعظم صاحب. که زموږ د کتونکو سره لږه پیژنګلي وکړي، نور خو تاسو لره بر ټول پښتانه پیژني، خو زه غواړم چې د ادبي غورځنګ د مینانو سره خپله لږه پیژنګلي وکړي. زه اعظم مې نامه ده او د بونیر اوسېدونکی یم. دغه زما پیژنګلو ده. اعظم صاحب د ادبي غورځنګ د کتونکو دپاره به راته څه واوروئ؟ بس چې څه شعرونه ذهن ته راتله جو وایو به. ما بلا ویر وکړو او تا بلا کانې وکړلې. ما بلا ویر وکړو او تا بلا کانې وکړلې. د څو ورځو جدایۍ څومره نخرې وکړلې. ما بلا ویر وکړو او تا بلا کانې وکړلې. د څو ورځو جدایۍ څومره نخرې وکړلې. زړه ته دې ووایه ما لږ په اندازه پویه که چې رقیبانو پکې څومره څومره شپې وکړلې. زړه ته دې ووایه ما لږ په اندازه پویه که چې رقیبانو پکې څومره څومره شپې وکړلې. ما خاکساري وکړله، ما بلا توبې ماتې کړې. ما خاکساري وکړله، ما بلا توبې ماتې کړې. ستا غرور لا د خوددارۍ د اور جامې وکړلې. او ای د ټول عمر د وعدې په تار تړلې یاره، ای د ټول عمر د وعدې په تار تړلې یاره، نن خو د سترګو څه ناشنا ناشنا قیسې وکړلې. ای د ټول عمر د وعدې په تار تړلې یاره، نن خو د سترګو څه ناشنا ناشنا قیسې وکړلې. ما داسې نه غوښته زه داسې نه وم څه وکړم. ما داسې نه غوښته زه داسې نه وم څه وکړم. تا ته حالاتو څه عدل بدل معنی وکړلې. ما داسې نه غوښته زه داسې نه وم څه وکړم. تا ته حالاتو څه عدل بدل معنی وکړلې. او ای د تاوی او د ماوی د غری تیرې مینې، ای د تاوی او د ماوی د غری تیرې مینې، موږ تماشه شو نورو خلکو تماشې وکړلې. ای د تاوی او د ماوی د غری تیرې مینې، موږ تماشه شو نورو خلکو تماشې وکړلې. هغه ناپوهه وه اعظمه هغه نه پوهېده. هغه ناپوهه وه اعظمه هغه نه پوهېده. ما که پې هر څو د رڼو اوښکو جرګې وکړلې. ګلابي شونډې او د یار د مخ غونچه اننګي. ګلابي شونډې او د یار د مخ غونچه اننګي، دا مې د مړ زړه د ژوندوني د ارمان تصویر دی. بند دروازې، خوشي کوڅې، سراب سراب سړکونه، دا د وطن دی او که نه د بیابان تصویر دی. بند دروازې، خوشي کوڅې، سراب سراب سړکونه، دا د وطن دی او که نه د بیابان تصویر دی. حت ارمانونه وچې شونډې انتظار انتظار، حت ارمانونه وچې شونډې انتظار انتظار، دا مې د ژوند تصویر دی څومره بلا ګران تصویر. د
د ارمان په سر لمبې وي او ته نه وي د وصل د وصل د ارمان په سر لمبې وي او ته نه وي بیخي مې زړه ته داسې رانږدې وي او ته نه وي د وصل د ارمان په سر لمبې وي او ته نه وي بیخي مې زړه ته داسې رانږدې وي او ته نه وي ستا یاد و تنهایی و او د ژمي یخ موسم ستا یاد و تنهایی و او د ژمي یخ موسم و زما د درد په سړیکو کې د شپې وي او ته نه وي ډېر ښکلی ستا یاد و تنهایی و او د ژمي یخ موسم و زما د درد په سړیکو کې د شپې وي او ته نه وي او ته نه وي ته وې خو غریبي و او په جیب کې مې څه نه و ته وې خو غریبي و او په جیب کې مې څه نه و په جیب کې مې بلا بلا پیسې وي او ته نه وي ته وې خو غریبي و او په جیب کې مې څه نه و په جیب کې مې بلا بلا پیسې وي او ته نه وي ستا چم و ستا کوڅه و رقیبان پکې بلا و ستا چم و ستا کوڅه و رقیبان پکې بلا و زه یو وم او ډېرې ډېرې خولې وي او ته نه وي ستا چم و ستا کوڅه و رقیبان پکې بلا و زه یو وم او ډېرې ډېرې خولې وي او ته نه وي د یو بل ککرۍ یې په منګو زرې زرې کړې د یو بل ککرۍ په منګو زرې زرې کړې ازمه په ګودر کې تماشې وي او څو شعرونه نور دي هسې خفه شم خو نفرت په زړه تل نه ساتم هسې خفه شم خو نفرت په زړه تل نه ساتم هیر کو پښتون یم خو په زړه کې بدل نه ساتم او زه د پښتو د خوږې ژبې د تذلیل د ویرې زه د پښتو د خوږې ژبې د تذلیل د یرې په خپل کتاب کې بې ترتیبه غزل نه ساتم زه د پښتو د خوږې ژبې د تذلیل د یرې په خپل کتاب کې بې ترتیبه غزل نه ساتم ډېر ښکلی دی او دا مې د مړ زړه او نازک احساس ثبوت دی کنه دا مې د مړ زړه او نازک احساس ثبوت دی کنه په شونډو ګل ساتم خو شونډې په ګل نه ساتم دا مې د مړ زړه او نازک احساس ثبوت دی کنه په شونډو ګل ساتم خو شونډې په ګل نه ساتم زه د وطن د وجود هغه سپېره سړیکه یم چې زه د وطن د وجود هغه سپېره سړیکه یم چې خلق ساتم خو په خلقو کې خپل نه ساتم ډېر ښکلی او زه د خپل زړه ذهن په خوښه باندې شعر لیکم زه د خپل زړه ذهن په خوښه باندې شعر لیکم دې له په لاس کې د شرابو بوتل نه ساتم ډېر ښکلی ډېر مزېدار بیا ووایي دا شعر هم بیا ووایي زه د خپل زړه ذهن په خوښه باندې شعر لیکم دې له په لاس کې د شرابو بوتل نه ساتم اوس مې د خپل وجود د سوري نه هم یره کېږي اوس مې د خپل وجود د سوري نه هم یره کېږي څه حاجت نشته ځان ته سپي په درشل نه ساتم اوس مې د خپل وجود د سوري نه هم یره کېږي څه حاجت نشته ځان ته سپي په درشل نه ساتم او بیګا مې مور په دغه کار بلا رټلی یم بیګا مې مور په دغه کار بلا رټلی یم بیا به دې چرې هم نامه په منګول نه ساتم بیګا مې مور په دغه کار بلا رټلی یم بیا به دې چرې هم نامه په منګول نه ساتم وی د اعظم خورې ورې زلفې بلا خوښې وی د اعظم خورې ورې زلفې بلا خوښې وي له دغه وجې نه په زلفو کې ول نه ساتم دا اعظم بونیری صاحب چې د بونیر د سیمې سره تعلق لرو ډېر په زړه پورې شعرونه ترې تاسو واورېده یقینا چې د دغه شعرونو نه به تاسو ډېر زیات خوندونه اخیستي انشاءالله ملګرو په بل پروګرام کې به د بل ملګري شاعر سره کینو تر دې دمه خپل رور شاه بخاري اجازه ورکوي د لوی الله په امان